الوګو لاټینا خبر شو یو کنا ولی سنیا خیر خودی طلاق د زر تاجبل ویډیو لیک شوې ده د سوای ال زر کو شابا بیا می وب سر تخیجی اوس دینګه جنگیر خان ستا بجان نیما چې یو ټیست جاړي یار تو تیګو له وخت مزه یې کوا د ویډیو پلی کدی مینا ونه تا ډی تایګا یلا ګډی تایګا الوګو لاټینا مریم نواز وی چې ته دې ټولې ویډیوګانې به زه لیک کوم ته لږ هغه خو هم د سنینې وه نکمانه ده ټپا ټپ ټپ بس لاټینا څه دې خیال دی زر تاج ګل باره کې بس تو تی ګوله زه خو څه نشم ویلی سونیا شاته به پریدو مزاریم بچه دسته چکه چکه مزه آیا